Sadika? Ji ustaz. Da zai zara safa ka na? Bi a double setup barabar ka. Da shishim safa ka. Sahi da ustaz. Aw khair kya ka cylinder bahar upa sala ka bi bandi ka sahi da? Sahi da ustaz ji. Ene ka? Ha ha. Yo khabar da lakoma. Why is a khana khabar ka kana? Da si chal chi da kasta taqriban yunim kal na de. Sa kar mare mis da ko kana. Ma sha Allah khachal is da ko gor na safai ma fail mar barabar safai kai chi. Na da safai chal is da ke yo kana vextan cutting wagera ban is da ke. Vextan cutting chal is da ka. Sa khana khabar ar to kama. Ha. Da si chal le kana. Che de shagard nama sara mak ki bin da shok shagard dan tir shwe di sai da. Chi cha bani yum chal is da kare de plat te jod shwe de. Aw ma khama khira dukan wis tere. Aw da khola pre pa facebook bani post am worki. Vi de cha da kasta me dukan ko lo ko. Aw da bani chal zaga نیز دکومه سبب بدیم پلار شوی دغه ته بیره دکان کوله وکړی او اصل خبره داره چې بیا ما سره دکان د صفایم سوکنی چې ما سره سوکنه پخای نو دی وای چې کم دی باندې چل نیز دکومه یاره دا هو ته غلطه کې غلط سوچته زکه چې دې زندگی خرابې یو نیم کال تا ولا خراب کړو دا به کور ته سوړی نه څه پیسې مې سیب نوړي وا 200 روپے ولا هفته ورګون باغی باندې خچری بیری کیا رستامونه مولا چې بس لو په باندې چاشر ته گزاره کیږي خو خوشاله ته پوسټیو کا ته پوس رانه سره کې استاد زبر تخپل وې بجان دې چل لګا نه پوره یو نیم کالو شو د سرکار کوم زه د استادې قدر کوم زه ویم زه خیر د سرم شاګرد نشتا زه به سره لاس خوځوم او ما ته بلګ ډیر چلو خي په پوره یو نیم کالو شماله تر اوسه کې انچیم لاس کې نه درا کړې د زماره شاګردانه غلطه پیدا واغښتا خو خیر د دم زنیم معلوم زه د نه اوس غلطه پیدا خلم مخامخ و د دکان وباسم او دې بس 200 روپے وخت واړ کې زه په 100 روپے باندې واړ کوم او دا اعلان د استاد السلام علیکم مالی ساخانه یو شاګردو ال عمران اوس غلولو تا ته مونږ ویل ته ما سره څوک شاګرد دیو کی هغه نه بیا پلار جوړ شي دا د چلم نه دیزدا او به وخت ته پلار جوړ شو اوس را دارې به مخالف باندې دکان کولاوي یاره استاد ولا داسې استاد سره مدا شان دی کول پکاري تا باندې چل نه زغلو چې ټیم دی په پاس کول استاد منم ولا چې مانه ته ما ټیم شاګرد او شاګرد او شاګرد دی راغستی زمال هغه دی مانه اوس غلولو خرو روايه کنه سبا جوړه یاره استاد داسې کار دی کنه چې وخت مې نور بالکل ټیک دی خو صرف سټینګ پکې رالو کا او خپلوانو کرا زم ډیر زیات را باندې نه وخت دی مهرباني بدو کی چې لګ جلدی پیو کی یار او بش یار ته زړه ستا وای استاد بس کنه تم دی یوزی پسین خطی زه تم په معنا وخت ته بیا مونږ لیټ لیټ کی یار بس ته کارو شو بس لک پاتې دی یار بر کار خو دی وختي شوی دی د لیټ کو مزه کا زه هم چې لګي پیسې زیاتې راکی ځکه نو استاد خو دی را لرا وستو یار ودریګه بس لک پاتې دی ورور مې وشو کنه یار ما نو سنگ وشو یار وشو کنه ورور لک صبر وکه بس وشو کنه تا خو ته وختي راسې وې چې وشو وشو کیږي نه مړه استاد د تاسو کې دی یو ځکه لګیای او یو یو وختره نسی مړه پرې د شمارې کس کې ور سره یار مړه خدای پاکه د یو زید پاتې دی کنه ته سله شور کې کوم یې لګا نه پرې د استاد پرې دا ولی عجیب انسان مړم دی یو ځکه وختره سین خته تا ته ما پهل ول چې په ما باندې نه وخت دی او تون دم دي سر په مینو په محبت باندې یو یو وخترانی سو کټ کې دستا په سوز د پوي شوم کستا دا سوچ کنه چې زه په د باندې وخت تیر کما دې مال له شلو په زیات را کی نو الله کې در کم مور علي یو نیم سل په را کړی دی ګنټرا باندې تیر کی او کدورا باندې تیر کی او کټول اورن بدل تکی نه کنه ولا چې یو نیم سل په بدل کوم ما ها او ترګه یو نیم سل روپې دا اول لمرته دی واخله دا چې کار دې را پاسه را پاس را پاس ولی ولی استاد ولی یو خراش دا ورزه دا وګوره دا حقیقت مې ورته ویلو یو منټ پرې نه هم ای خدای دې کور نه کا په ما دیا سي ټایم زیا کو په دومره وخت کې هم در سره دو نورم فارغ کړو خو زمړه خدای دې ونو رضا لکه دې خراشه نور څه دي سي دي لگا والله بس خیر دی یار ها لگا ها دا غړې غړې راخستا چولې دی یار او کنه دا مې ډېر ګران غستې دا تر اوسه سره چې وګورم یار پدري غزې ته و بس نو اوریجنل شې دی ښه لگا او کنه او لاس کې پته لګي یار ها ها څنګه خو ښه شو والله خو هم شو اله کمر دا خو مال یو ورځ لراکه یار سبا پروګرام نه زما چې سوینګ راشم دلته بدل درکما بس صحیح دی صحیح دی ګران پوچې بیا په ټیم راکې نه مړه په ټیم به درکه ماتو مې نه خرابې هي خو یې خځه جوړوم کنه تاسو هم کې صفه یو کا نه بس به نه ما شکار بدل دا سي کارو کوم کنه
السلام علیکم انیتا او علیکم السلام څنګه چلے اورنگزیبا الحمدللہ تو وے ته څنګه خیر دے شکر دے الحمدللہ څنګه فنکشن دے خو شو ماشاءاللہ خو برابر شو یار ها ها جی فنکشن چی وی کنا مال خپل امانت واپس راگا کم امانت کوئی کم امانت خو تاسو رما یو امانت ته کنا غڑے واپس راگا او غڑے او کنا غڑے نور ما تاسو رسدی مال غدا سی کارو شو کنا چو پروگرام کی میں یو ملگری خو خوا او د لاس سره نو وستوی را کرالا دا ته څنګه خبره کې څنګه خو خوا شو زما سیس چاله څنګه ورکول شي یار نو د لاس یو وستو نو سم ورته ویلای شو یار څنګه لاس یو وستو دا سی کار دی نه خانه د بهانه مهانه را تمه کوا او خو خوا شو دی يم داسی بده غوختی او ام داسیم بدر کړو خو ګوره دا دروغ بده راته نو ویل مال باندې در دنه کوما یو غړې می دنه غست سړی تر خو می دنه نو چې دومره به دغه شوي را چې نوې دله واله مرزه مړه خو بس بیا تاسو دا خبرې کوئ که نه که تا نوي اغېستلی خو ځان له به دې اغېستې او نو ماله دې څه له اغېسته مړه دوست په یو ګړی باندې خفه شوې ویرانه به دې غوښتې وه چې دنه مې غوښتې وه والله که دلله په یو کال کښې مړه را کړی وې مونږ خو چې چا نه شی وانلو چا نه قرض وانلو په مونږ باندې ټیم نه تېرېږي ه ای به ښه ښه شي نه چولي مونږ به ورته ګورو والله منم دی استاد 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 وای خدای دې خود را نه کړم پر سر شي خې دي استاد ا تر نن فلم لیدلې او لیدلې مده هغه کټینګ را لو کا بیخا مو سما هغه کټینګ ته کوم دلته کینا بیخا مو سها زه خو چې والو ټاپ را نه کوم مکمل په وړم استاد تر نن فلم لیدلې که نه او هو لیدلې مو دی ویلي نه هسې نه اختر را باندې خراب کړې نه نه ولا څه لیدلې مو دی ورته ژړلې میا دي ودرې کټینګ درته زه وکړم بېغامه اوسه ها ته سترګې پټې که ته سترګې نه منډایي که نه اریون به ورته پاتې شي جھولا ساری گنجا کڑی کو مدارے گا کپڑا روڑا خون ڈانگ